شعر دی چې روان ومه ورو ورو له ژوندانه پاتې کېدل روان ومه ورو ورو له ژوندانه پاتې کېدل څو سوي ارمانونه مې په زړه پاتې کېدل او ما دومره ډېر ژړل چې له سیالۍ نه وم وتلی ما دومره ډېر ژړل چې له سیالۍ نه وم وتلی په سترګو کې زما کله رانجه پاتې کېدل او د تا مجازي مینې له سپېڅلي عشق محروم وم د تا مجازي مینې له سپېڅلي عشق محروم وم اکثر به زه د جمع له لمانځه پاتې کېدل اکثر به زه د جمع له لمانځه پاتې کېدل غزل دی او د خپلې لهجې دی غزل دی چې آس مې غوږ نیولی د فاني دنیو کارو راته آس مې غوږ نیولی د فاني دنیو کارو راته څوک ترو خبر نشي د مو د زړه وکو راته او دا په زړه نه تور خلک چې خدای په زړه نه سپین نکو دا په زړه نه تور خلک چې خدای په زړه نه سپین نکو نه دي چا ور کړي و خېړې نه تیغ نه توراته او بیت چې زونو په ډنګار کې خوله وستړی کې خونه مانی زونو په ډنګار کې خوله وستړی کې خونه مانی ومنه چې آس پس لګیاي دا به پوراتا او تور کو ومورې چې سترو مې د پای وغوښت تور کو ومورې چې سترو مې د پای وغوښت هر څوک ته یا شی و یو غړاب سب وموراتا او دا پزړه رنځرا پښتونخوا د خدای ستروغه کو دا پزړه رنځرا پښتونخوا د خدای ستروغه کو یوای و دغه وکي په منځک شه د بیموراتا مننه چې یو کاس چې د کور نه باس په تورې به پورې شي یو کاس چې د کور نه باس په تورې به پورې شي درش میړه وکشي نستی په کور شوتا یو راته یو کاس چې د کور نه باس په تورې به پورې شي درش میړه وکشي نستی په کور شوتا یو راته او غام وزبو وس د غرمې خوبینه نه کوي غام و زبوویس د غرمې خوبینه نه کوي نوستی بیا جانې مسجد د زیړ شو نو وسیورتا نوستی بیا جانې مسجد د زیړ شو نو وسیورتا د بلې وړې کې غزل دی چې وخت کم دی یې چې سړی چې ویال وي بیا سولی خوان کو خندو خوان کو سړی چې ویال وي بیا سیولی خوان کو خندو خوان کو خو د پرې زړه سره خفګان خوان کو ژړو خوان کو او د تو بیلتون لکه المشوم مینس پلانډو خوان کو د تو بیلتون لکه المشوم مینس پلانډو خوان کو د تو دیدان لکه ګایز مینس په وجدو خوان کو د تو بیلتون لکه المشوم مینس پلانډو خوان کو د تو دیدان لکه ګایز مینس په وجدو خوان کو او د دنیو هار نعمت د خوان نه ډک خودوای بیا ډیر د دنیو هر نعمت د خوان نه ډک خودوای بیا ډیر یو ایمان خوان کو بل یې کام عمر کې ورو خوان کو او بیت چې لړکې د خدای رحمت د خدای د نومه هسه جار شو لړکې د خدای رحمت د خدای د نومه هسه جار شو خو په یواد ونه بعد د زیای چې شي پیدو خوان کو او د پلور د یو جمله چې وفظ یا سړای شروطا د پلور د یو جمله چې وفظ یا سړای شروطا د مور د خله یو د جار ټکای بل دا و خوان کو او اخري مقطع دو چې په معیاري ژبه ادب کښلای من در سره په معیاري ژبه ادب کښلای من در سره یو نیم غزل جنې د خپل مسیدو خوان کو یو نیم غزل جانې د خپلې مسجدو خوان کو ډېره مننه لرم